وای مخصم د بوډای ټال دی، هر یو لفظ د عبرت او د کمال دی. زه بلنه ورکوم چې سټیج ته راشي دا ملګری چې صادق دی، چک دروال دی. صادق چک دروال صاحب ته مې ډېره په درناوي بلنه ده. صادق چک دروال صاحب مینوال ملګری دی، ښایسته شاعري کوي، دا درسي وکړي. السلام علیکم. دا موقع دې سره چې مرګر ته به پکې لږ نصیحت وکړو، دی خو به واده ته خوشحاله وي، خو په مونږ تېره شوه نو اوس ده ته هم وایو. جی، ښځه خاوند له د زړه زور ختموي، ښځه خاوند له د زړه زور ختموي، لکه اوبه چې څنګه اور ختموي، او په چپشه چپشه باندې ختیزه شي، په چپشه چپشه باندې ختیزه شي، او زړه رکشه د کله شور ختموي. په چپشه چپشه باندې ختیزه شي، او زړه رکشه د کله شور ختموي. خپل عقل نه لري، خپل عقل نه لري، د بل نه مني، خپل عقل نه مني، نه لري د بل نه مني، په زد پښتو هسې خپل کور ختموي. او لږه خطا چې خاوند نه وشي، لږه خطا چې خاوند نه وشي، نو بیا ورته کله دا پیغور ختموي. او چې چرته ځي پوره لښکر روان کی، چې چرته ځي پوره لښکر روان کی، په لږ ساعت کې پردیش کور ختموي. چې چرته ځي پوره لښکر روان کی، په لږ ساعت کې پردیش کور ختموي. او ښځې په لاره چې یو دوه یو ځای شي، ښځې په لاره چې یو دوه یو ځای شي، عزت د زوی او د انګور ختموي. او د پلار په کور لکه د خر ډبیږي، د پلار په کور لکه د خر ډبیږي، خو صفت کله د پلار مور ختموي. او په ډاکترانو به دې بیخ وباسي، ژوند نه اکثر د سړي سور ختموي. او نیستي صادقه داسې سپک مرض دی، خوږه رشته درور او خور ختموي. مننه. دا بل د پښتنو اتفاق خو تاسو ته پخپله معلوم دی، ماشاءالله ډېر ښه دي، په یو بل قربانیږي. لکه سپي چې په ډیران یو بل خرړی، لکه سپي چې په ډیران یو بل خرړی، بس هم داسې پښتانه یو بل پرړی. او په جګړو کې د لوړو نه کار اخلي، که په لاس ورځي ډمبره که ترړی. او هغه نور دي سیر لاچي چې د چا لږي، هغه نور دي سیر لاچي چې د چا لږي، د پښتون خو سم د وخت لږي دړی. او صرف یو دي دوی په دې چې یو به نه شو، صرف یو دي دوی په دې چې یو به نه شي، او خوري وهل ځکه په سر لکه دوپړی. او دا پیسې ته په هیڅ حال ټینګېدی نه شي، داسې ځکه شول سپک لکه چې رړی. او کم غریب چې د نظره اسپک راشي، نو کله کله ورته هسې وبخړی. او چې لاس کم زورور باندې بدل شي، داسې تنګ او لکه تنګ چې دی بازار ته کې چاړی. کله کله مې دا زړه شي داسې تنګ او لکه تنګ چې دی بازار د کې تیاړی. نو د خان لور یې ځکه داسې مې یې خوښه، ګنې شکل نه خو یاسې کېرړی. او لږ بازار او کوڅې ښځو نه خالي شي، بس په دې وجه مې خوښه وي جړی. او زه صادق به هغه ورځ شم ډېر خوشحاله، پښتانه کشي یو موټی د نړۍ. السلام، ډېره مننه.